او کې جناب عیش کوا او عیش کوا دا ګل پانه لګیا و جناب عیش بغیر پیسو نکیږي نو دې د پاره تاسو دا کار کوي چې عیش مکوي خو خپل د جون ضرورتونه چې دینو هغه پوره کوي قربان وای چې انم جی یو خسته خپل سلو غزل راته او وروا کوشش وکوم جناب خپل موسیقي درته او روما چې هر چا فرمایش کړی دی زم دغه وای مکنه زم خپل مو چې دینو هغه دغه شانتي سونګ یا غزل چې دینو هغه رم خو پروګرام فارمټ داسی نو هغه کې زکه راځم تاسو سره دغه شانتي زبردست فاست سونګ چې دینو هغه شاملومه هغه وی چې ستا پر رخسار کې خورنګونه د مستې نه جوړ شو ستا پر رخسار کې خورنګونه د مستې نه جوړ شو غم دې پما دې راشه سمې د ځوانې نه جوړ شو ستا پر رخسار کې خورنګونه د مستې نه جوړ شو غم دې پما دې راشه سمې د ځوانې نه جوړ شو او یا خو پتا نوی مین یا خو به وسنوي یا خو پتا نوی مین یا خو بے وس نوی مونږ ته غمونه د دې خپل بے وسینه جوړ شو او پنی مشپو چې د قسته شنه بنگلی شلنګول پنی مشپو چې د قسته شنه بنگلی شلنګول دا پیغورونه د تستا د نادانې نه جوړ شو او دا چې بی ځای خنده هر وخت په شونډو کې و دا چې بی ځای خنده هر وخت په شونډو کې و دا ټول رقیبان را ته د خپل لیوانه نه جوړ شو او ستا پر رخسار کې خورنګونه د مستې نه جوړ شو غم دې پما دې راشه سمې د ځوانې نه جوړ شو نیمه شپه یې قربان او نیمه شپه کې کله کله دا سیم کېږي کنه اکثر خو پکې دا وی چې نن سبا خو د ګرانې په وجه هر سړی پریشان دي نو د سبا ورځې غمی ورسره چې د نن ورځې ضرورت خو الله پوره کړو سبا بس چل کېږي هم د تخې امید سره خپه قلارو د کېږي چې نن کم ستاسو رب دی هغه سبا هم ستاسو دی او دغه ټول ضرورت بس تاسو پوره کوي بس صرف ستاسو دومره کار دی چې تاسو یو ښه کوشش کوئ یو صحیح طریقې سره د خپل رزق حصول چې دی نو هغه خپل رزق حاصلوي ټیک ده قربان او کنه تاسو په مختلف په هیلو بهانو او دوکو داکو سره نو بیا خدای پاکوي چې دی له خپل چل ورزي زما ضرورت دی ته نشته زه ګورم چې دی سم راسلی او ست طریقې سره راسلی نو بیا چې کله کوم خدای لار خولې د مونږ ته او دا غینه مونږ په بل لار روان شو نو بیا زلالت او دا هر یو سیس دی نو دا د اغه انسان مقدر کیږي داسي او اغه و چې عبدالرحمن بابا ډیر خسته خپل شعر ته یادېږي او چې څوک د خور کلیوچت تاج ور پر سر کی څوک د خور کلیوچت تاج ور پر سر کی او کله کله د تاجدار خور پر سر کی نو دا د قربان چې کله کله دغه پیسو دنیا کې چاله ډیر ذلت پټ پروت یو غ پنه پوهیږي او کله کله دا هر څه چې واخلی نو انسان لا الله تعالی عزت ورکي دا الله تعالی یو دغه دین یو قانون دی او هغه دغه شانت دی چې ګوره موږ په پښتو ساده پښتو کې وایو کنه چې څوک چا پسې ډنګ نه رالی یا چوکا نه راخلی کله کله تنبیه په تور باندې د عقل والو د پاره هغه ورځ چې هغه زلزله راغله لګه جټکه شو کنه دا یو تنبیه وي چې تاسو ګوره عقل د دنیا او د ټول کائنات مالک چې دین او هغه زیمه تاسو کې څوک داسې نشته چې د دې حل در سری وي یا تاسو ځان خلاص کړئ یا زما د دنیا نه چرته لري او تختهږي ټیک ده قربان خو هر چا د ځان نه یو فرعون جوړ کړی دی هر چا بل چا ته بنیت دی حلال حرام په ناجیزه طریقې سره دنیا دولت پردی مال حال په عزتونه ار یو سیس چې دین او هغه اخلي او ځان په متبرکۍ او بیا په برئتوم د سلاسو یو د غمو کې کنه چې زما د مقابلې څوک نشته ستیک دا سو وخت د پاره به الله تعالی تاسو یو فری هند درکړي چې زه ته کوز ګورم زما بنده ته سکه ټیک ده ګره او الله تعالی چې کله کله د انسان په جون کې داسې واقعیت راشي کله کله چې تاسو د جون په خوشاله ومنډ ترلو کې او په خپل دغه کې داسې بوخ روانې مست روانې لکه د موزور ګوړې په شانتي په منډ روانې ورستو چاته ګورې نه کنه او کله کله تاسو په جون کې داسې حادثات راشي داسې غم راشي یا داسې یو رکاوټ راشي یو د جټک تاسو ته ملو شي کنه او تاسو بیا ځان سمبال کې او دغه شی واپس ریکور شی او دغه شی نو دا تاسو د عقل والو د پاره یو تنبیه ده چې ګوره تاسو داسې مزه الله سره کول اختیار دی او هر سکول شي خو یو ته هغه نه غواړي چې زما بنده تاسو نقصان ورسید او خدا بنده په خپل چي دی نو دی لګیا دی خپل ځان په نقصاناتو کې او په تاوان کې اچول دی ټیک ده قربان تاسو ګوره کنه کله کله زه سوچ کوم او ګورم زما د موبایل کې به ډیر داسې ملګرو چې ما ته به میسجز کول ټیکس به کول خبرې به را سره کولې زما موبایل کې تقریبا 1000 نمبر چې دینو هغه سیو دی ټیک ده قربان د 1000 نه زیاتوم نو چې کله فارغ ما موبایل ګورم نو هغه ورځ فارغ وم موبایل مې کتو نو دا غینه تقریبا ما 8-10 نمبر هغه ډیلیټ کړل ځکه چې هغه کسان نشته هغه وفات شوی دی دنیا نه تللی دی ټیک ده نو دا به سوچ کو چې دا ژوندۍ خلک وروزلو خندل به موټو کې ټکاله اوس نشته چیرته لاړه
هر څه شته دي خو هغه ورته نشته نو دا د الله دی او د الله به وي نو دې د پاره د الله بندګي کول په کار دغه طریقې سره چې څنګه الله ویلي دي او الله تعالی چې زیات پس خوشحاليږي کنه نو هغه د الله د بندیانو سره د خېګړې او د نیکی سره خوشحاليږي نو که هر وخت نه وین په کار خو هر وخت نه خو کله کله خالص د الله رضا د پاره تاسو د الله بندیانو سره یو خېګړه کوي هغه چې هر څنګه وي خو یو خېګړه ایس ته ټولو نه غټه خېګړه هم داره چې چاته ضرر مرسوي هغه اسم مو ورکوي خو چاته تکلیف هم ما ورکوي دا هم خبره ده نو قربان نرګس هم یاد کړو او نرګس صرف مخکې به ټلیفون کال کول خو زما په خیال اوس ډېره زیاته غریبه شوې ده کال نه کوي که نه بس خالی یو سلام یا میسج وکړي یا خپل نوم ولیکي او بس نور څه نه وایو نو نرګس هم د چار صدی نه یاد کړو ناسره پروګرام وري نرګس چې هر چرته زموږ دعاګانې سری دي الله هم خوشحاله لره دې سره سره قربان بل څوک دي السلام علیکم انعام جی وعلیکم السلام بای ټولو نه ښه ګفټ دا چې ټیپر دي خراب ټماټر الو پیاز دي اوکې جناب دی وی چې د ټولو نه ښه ګفټ چې دي دا ټیپر دي خراب ټماټر دي الو دي او پیاز دي دا دینه ښه سیز بل نشته ری تاوان نه به هم بچیه او خپل ډبی کې بیا خپل کاغذ کې بند کې او ور یې کې واده والا ډیر خبره قربان او خپل نوم پیونه لیکي ګوره ډیر خلک بیا داسي پارسه باندې خپل نوم لیکلی که باغې نوم لیکل نو سره د سود سمیت به تاسو ته واپس کیږي دوه ډبی به ور سره نور کړی اته ته به واپس کړی ٹھیک ده کنه نو دا ګپ ته تاسو نه کول بکا دا ټول نه ګپ چې دی هغه خلکو له وخبر کوي نه خوښیات او خبره خلاره چاته خود له ټول نه ګپ دی برال ګپ ور کول پکار دی دا چې چا څه ضرورت یې هغه ګټ ور کول پکار دی بای ټول نه هغه ګټ دغه شیزونه دي او دغه چې دی کنه دا چې چرته د چیلې وادي د غوا وادي کنه نو اغي دا ټیپر او دا شینه چې دی خراب اغي په مینه سره خوري نو بیا اغي لوري ټیک دغه جان کول دا ډاکټر وجیا فرام کی پی کی ډاکټر وجیا تاسو خو به دا ویلو کنه چې ټول نه ګټ چې دی نو هغه چاله د ټوخي شربت ور کول دی سیرپ ور کول دی یا پینډال چکم دی یا داسې پانستان چې دینو هغه ورکول دي ټیک د مرزان خبر وکول صحیح ده جناب وجیا چې بیا تاسو ته د واده نه ویم خا اس نه چې ډبی کې را لدا او کلم ډبی روړو د ما واده کې کنه نو زه بیا هغه ټیم سره ډبی ګورم چې دی کې دا شی زونه خو چرته نشته ری صحیح ده جی خا اوکې وای چې انام جی میسج مې وکړو خدا نمبر ټیک دی او کنه او قربان بالکل ټیک ټاک دی او که نمبر ټیک وي نو دا خپل نمبر دی لږ رور ووایه چې نور خلک هم نوټ کې بیا درته کالم کوي او میسج ان کې ډېره خبره ده قربان ما خو په پروګرام کې وي چونکې مونږ ته خو یاد دي زبانی دا زیات چیر دی ګوره په دې پروګرام کې که تاسو کال یا میسجز کوئ نو یو د پی ټی سیل نمبر دی دا هغه دی 0915 0915 0935 که چاته نه ملاویږي ٹھیک ده یا چا سره بیلنس د اوسنۍ زمانه کم جانان چی هغه شانتی وی کنه نو هغه چی کاغذ لیکل ترې نه واخلې او د اوسنۍ زمانه یار دې ټګ ببینه نو چې بے وفا غونت وی بیلنس سره وفا نه کینو بیا تاسو راتلی شئ زما په دې موبایل نمبر باندې هغه دې سره سیم دی 0310 کوډ کې او باقی نمبر دی 65153 0310 کوډ کې نو په دې کال او میسجز یې کولی شئ انعام جی ذاکر افغان یم بای ما میسج وکړو بای زما وړه خورکه ده د ګردو بیمار ده اوکې دی چې د ګردو بیمار ده پلیز دعا ورته کوي چې الله ورله صحت ورکی امین او اوریدونکو ته د دعا اپیل هم وکړي ډیر مننه کوربه بالکل مونږ به ته دعا کوو ټول ته دعا کوي چې الله تعالی د دې د وړه خورکه چې دا د نومي بیمارې نه په محفوظ کې او په امان کې وساتي او څومره بیماران چې کم ځای کې دي الله دې ټول اسې به سپ خپل شان قدرت سره جوړ کړي ٹھیک ده علاج وکړي قربان بلدارې چې اتای ډاکټر لمزه خو په ډاکټر لاله شه دا غینه ول علاج کې پراپر میډیسن خوره او پراپر پرهیز وکې نو الله بولا صحت ورکی ٹھیک ده قربان زو یو سونګ طرف ته او سونګ او رو دا غینه پس به بیا راځو نور خبرې چې دینو هغه به تاسو سره شریکو ٹھیک ده کنه وي خدای به مزله د تانه تور کی اے خدای به مزله د تانه تور کی او په زیارتونو به غواړي نه به ما نیمه شپه ده نیمه شپه کې چغې از د ډېر ارمان وباسم تا د زړه نو وباسم کزړه تزانه وباسم نو قربان الله دوی کې خیر مسله ډېره زیاته ګمبیره تخکاری کې نو سبا ورته وایو سو سمج بکو بیا به ورته هغه شانتي وایو دا به وایم چې وی حالات خوشي وي حالات گزاره کړی و حالات
خشبي و حالات و گزاره کړی په یو وخت مونږ د یو بل لګه تماشه کړی وا. او په هغه ورځ خو به ګودر د خاپیرونه ډک وو، په هغه ورځ خو به ګودر د خاپیرونه ډک وو، هغه چې تا د کشمالونه منجیله کړې وه. او تی چې ورکړې ما جړل مور مې داجي ته ویل، تی چې ورکړې ما جړل مور مې داجي ته ویل، مونږ څه خبر وو کنی مونږ به پې جرګه کړې وه. او په داسې خلکو کې دیروم چې ټول سره کافر وو، ارمان مې مړ و، ما یې ځان له جنازه کړې وه. او یقین مې نه و چې بېستانه جدا وپایمه، یقین مې نه و چې بېستانه جدا وپایمه، خو بس قدرت به مې په ژوند کې نصیبه کړې وه. او حالات ښه شوي وو، حالاتو گزاره کړې وه. او یو وخت مونږه د یو بل لږه تماشه کړې وه. خورشید علي رور یاد کړي د محب بانډې دی، سلامونه را لېږلي دي. وعلیکم السلام قربان، تاسو سانګ اورېدو او ما خورشید علي صاحب سره په ټلیفون باندې خبرې کولې. او وی چې یاره ماسټر راج محمد صاحب ته مې هم سلام دی، او زمونږ د هغې سره اوسېږو. ډېره ښه خبره ده خورشید علي صاحب محب بانډې نه تاسو کال کړې. یو جهان مننه کوم که ډېر داسې رونق خویندې وي پروګرام اوري، هر ځای کې ناستې د دلبر رېډیو غږ اوري. زه هغې ټولو ته دا وایمه چې تاسو پروګرام اوري آهنګ، او زه چې په دې پروګرام کې خبرې کوم لګیم نان سټاپ، نو زما نوم دی انعام جی، او تاسو یې زما خسته او نیازبین اوریدونکي. اوه زکربان زکربان الله ژوند دی لره. ټیک دا کراځه په دې پروګرام کې تاسو کال یا میسیجز کوي نو 0310 65 15 093 په دې باندې هم کول شي. او دا پیټیسل نمبر دی 0-91-65-10-93 سره، او 0-310-65-93 دا میسیجز او کال لپاره سیل نمبر دی. ٹھیک ده قربان، چې کم تاسو ته ایزی ویو کم ملاویږي دواړو باندې کولی شئ. ٹھیک ده، مونږ اس کلا دا نه غواړو چې تاسو له ټینشن درکړو قربان، بلکې مونږ تاسو ته د ژوند لارې اسانول غواړو. صحیح ده. ښه جناب، کوم ملګري چې راځي کال باندې نو بالکل کال کولی شئ او خپلې خبرې را سره شریکولی شئ. وایي چې جناب الت غلط رواجونو باندې وي خبرو کې دي، ورسره الت غلط ملي دي. خو جناب هغه رواجونه چې د څه په وجه باندې بل انسان ته تکلیف وي، ٹھیک ده قربان، نو هغې نه ځان ساتل پکار دی. او دغه سیزونه چې کومه فالو کو را روان دي، نو دا اوسنی نه دي، ډیر وختونه نه دا خبرې چې دي دا را روان دي. ګورو څوک خبرې را سره کوي. السلام علیکم جی. السلام علیکم. ها تاسو کال ما ریسیو کړو خو اواز تاسو ما ته نه را کول، نو بهانه کوم قربان. خیر اس خبره نشته وی، پښتو می در لما تکړه رضا مې کړې کنه، پښتو می در لما تکړه رضا مې کړې کنه، او ما خندل جانانه په خندا مې کړې کنه. او پزله چې ملاس کې خو دوسترګې مې کړې پټې، پزله چې ملاس کې خو دوسترګې مې کړې پټې، یارک د یار تصویر را پیدا مې کړې کنه. او رښتیا وایه بیگا چې مې په دواړه مخه خکول کړې، رښتیا وایه بیگا چې مې په دواړه مخه خکول کړې، خبرې در نه هېرې شوې سا سا مې کړې کنه. او زمونږ د یارانو خو ته څه ناسه خبر شوې، زمونږ د یارانو خو ته څه ناسه خبر شوې، د زړه تخله مې راغلې نو باچا مې کړې کنه. او تاسو ویل چې خان نه بزله صبر کړمه بس دی، اے تاسو ویل چې خان نه بزله صبر کړمه بس دی، چې زه در مخامخ شوم وارخطا مې کړې کنه. سلام علیکم. السلام مس فوزیا یاد کړو. مس فوزیا څنګه جوړې؟ الله دې روغ جوړ سي درکا. دا خدا کنه، دا مونږ کوم لسنر چې دی او څه وخت کې لپاره غیب شي وي دی، یاد غشي وي دی، هغه میسج کې یا کال کې نزه ډیر زیات خوشاله کمه. مس فوزیا چې دنو دا هم در ریډیو ریګولر لسنر وا، اوس نه د بیمارې په وجه باندې کله کله میسج یا کال کې وي چې انعام جی خیستا برو وا. خا ډیره موده بعد سلامونه. حالات نور خراب شوی دی دعا. اوکے جناب، دعا ته کو او دنیا په امید باندې خولی شي، او حالات خکولو او بګراولو والا ذات د الله دی. مونږ به د الله نه ختم ساتو او خبته غواړو. ټیک ده، الله تعالی روغ جوړ سي درک قربان. دې سره سره عدنان یاد کړو. سلامونه را لګلې دي. وعلیکم السلام عدنان سره سهیل هم دی، او اصغر حکیم هم سره ناستي، نور ملګری مو سره جمع شوی دي ناستي پروګرام اوري. وی چې انعام جی تاسو سلام علیکم. السلام
زبیر دی او زیر خان دی زبیر خان دی شایان خان دی او محمد علی هم ناسی پروگرام اوری وی چی سلامونه علیکم و سلام دا خو زما دا کور خلکم ویختی او پروگرام اوری سید الان جندی لرا خوشحال و زنده آباد اوسې کې ټیک ده جنا چې پروگرام اوری ټیک ده کنه یو خبره ده تکوم خو ریختیا براته وای یو خبره ده تکوم خو ریختیا براته وای زه پتا باندې شیدایم ته پچا باندې شیدای او ستا تصویر جیب کې ساتمه خو صفه درته دا وایم ته که داسې زمانه شوې په تصویر کې خو زمای ګورو جناب کم میسج راغلی چې دام زر شامل کوم زه ویم چې تاسو کولای کې چې لږ خبرې وکړو کنه د رواجونو باندې زه ویم چې کم کم ځای کې تاسو ناستې 0310-6515-093 یا 091-6515-093 چې په کوم نمبر هم کال کوي زه به ستاسو کال رسی کوم او را سره خبرې وکړي د خپلې علاقې د رواجونو حوالې سره د نور معلومات راته راکړي ښه جناب وایي چې ما ته دعا کوي جی د علم مې پیپر دی الله دې راته آسان کړي سر جی زما نوم شفقت دی د 400 او زما زسایل زما سائلنٹ سائلنٹ ملګری ما په پیل ځل مې ایس ایم ایس وکړ تاسو ته اوکے جناب موږ ته دعا وکړو خدای دې عالمه کا ٹھیک ده جی ٹھیک ده وی ٹھیک ده انعام جی نو ډیر ښه سلام جی انعام جی زه فرسٹ ټایم ستاسو پروګرام اورم ډیر ډیر سلامونه وعلیکم السلام قربان تاسو خپل نیم نه دی یاد کړی چې تاسو نوم دی او د کوم ځای نه بهرحال تاسو میسج کړی دی په دغه باندې موږ ډیر خوشحالو لوی سلی شي لوی سلی او لوی ښځه شي ٹھیک ده جناب سلام کوم وعلیکم السلام انعام جی دا راته وره وا دا ته به رانا اوخري ما به انتظار اوخري اوکے جناب ما ته دا خاله نه دی تا خو دی خامار اوخري نه داسې خو نه ده جناب الله دې نه کي هغه وایي چې څه وایو تا ویل چې زه به درشم او ما ټول کلی خبر کوم تا ویل چې زه به درشم او ما ټول کلی خبر کوم چې لالی مې را روان دی خو ته رانغلې زه خفه شوم او ګیله مې درته وکړه نو تا بله وعده وکړه تا بله واده وکړه شپې ورځې مې شمارلې ته رانغلې دروغجنه اوس زما د کلي خلک ما ته وایي دروغجن یې ته دروغ دروغ وعدې کې دروغجن مشهور زه شم تا ویل چې زه به درشم او ما ټول کلي خبر کو چې لالې مې را روان دي نو کله کله حالات او مجبوري چې ده نو هغه هم د انسان خپې لاس نیسي که نه نو په دغه وجه باندې وایي چې انعام جی دا راته وایي جناب شاهین ما اوکې جناب شاهین دغه مې درته په شعرونو کې وي سلام کوم وعلیکم السلام انعام جی بھائی سلامونه قربان وعلیکم سلامونه وعلیکم سلامونه ښه جناب وایي چې سلام وروره افایمه افایمه یا خو دی ویلي دي چې افایمه خو اے اف اے دی لیکلی دی افایمه یا وایي چې صفایمه صفایمه یا چې هر څوک کې وایي چې خفایمه که خفای نو زم سره ډیر زیات خوشاله نیم ښه صحیح چې هر څوک کې تاسو خپل نیم سپیلنګ ټیک کې بیا راتلو لري چې تاسو صحیح نوم واخلم تاسو نمبر کې اخیره کې 199 راځي چې تاسو میسج کړی دی نو دا دی میسج زه پلاوم تاسو خپل نیم براته وي السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی زه فاطمه علی یم اتیا علی هم دا سره ده بھائی ستاسو آواز سم ایوان دی کنه هو کنه چاته وای ما بدرنګ بھائی زما بابا جان ته دعا کوي چې الله پاکه په خپل کار کې کامیاب کی ټول کې پکې ته سلام مونږ خو به دا ورته دعا وکړو کنه ستاسو بابا جان ته چې الله تعالی په خپل کار کې کامیاب کی خو ګوره ګله خبره اصل کې داسې ده که بابا جان دې وایي چې زه بل واده کوم نو بیا به څه کوې جناب دا خو هم دغه یو کار دی او کامیابي بوله په کار ده نو بیا به څه وایي چې ګوره بای جان تا ورته دعا کړې وه او داسې وشو کنه بهرحال جناب الله تعالی ستا بابا جان چې دی په نیک مقاصدو کې کامیاب کړي ٹھیک ده جی او ماتم دوا کوي چې زما بی بی جان چې دنو هغه الله کامیاب کی ځکه ماته ویلی طالب واده کوم چې خدای پاکي پدې نه کار کی کامیاب کی خو اوکے جناب وای وای جناب نام چې تاسو څنګه یې اوکے ډیره ښه خبره ده قربانه وی ډیره ښه خبره ده السلام علیکم وعلیکم السلام سلام جی سجاد یم زما رورو د ګردو بیمار دی تاسو ټولو مینوالو ته دعا درخواست اوکے جناب دعا به ورته مونږ کوو ولې به ورته نه کوو الله دې روغ جوړ کی الله دې ولې روغ جوړ صحت ورکی میسج ډیر زیات چوکا نه زم چې دې درمیان کې تاسو کالم راشي که زه صرف میسج شاملو منه د پروګرام خوان رنگ پیګه کیږي بهرحال تاسو خو انتظار کوئ چې زموږ میسج به شاملي ګسم ستړم کوم ظالمانو لګ دمیله خو به ټایم را کوي کنه السلام علیکم قربان وعلیکم السلام
څنګه یې انعام جی ستاسو پروګرام ډیر زیات خلک دی پروګرام کم ځای ما کړی صرف میسجز می شامل کړلم بای جان داسې شیرونه لګ ډیر وای کنه ښه ډیر خوند کوي کم شیرونه قربان هاي بای جان سودیس ارمانی یم د 400 یم تاسو څنګه یې بای جان زستا سو خاموش لسنر یم او امی می بیمار ده اوکې دعا ورته کوي جان ما ټول ته دوه کسونه بیماران چې دي کنه نو بس تاسو یو ایشو می جوړوي چې څوک چې اوسانی بیمار دي ټول کم کم ځای کې چې بیمار دي چې ماته ویری دي دعا لپاره کني دي ویری ټول لپاره مونږ دعا وغوښته او تاسو مرته کې لکانو جن کو چې الله ټول بیماران جوړ کړي زما خپل والده صاحبه چې ده بیمار ده انتهایی بیمار ده الله دې هغه لم روغ جوړ سیحت ورکړي دغه مشران زمونږ د دعا ستنې دي کشران دي هغه زمونږ د زړه ټوکړي دي الله دې ټول آباد او خاد لري چې تاسو خوشاله مونږ خوشاله ژوند رواني په خندا خوشاله سره نو مینه محبتونه به زیاتېږي الله دې هغه چې تود باد نم تاسو لري وساتي نو خوشاله زنده باد سګ جیو فریدی اوکے جناب فرام بارا اوکے د ټولو نه اخه گیفت د واده زلمی خ خبره خودل دی اوکے ټولو مینوالو اوریدونکو ته سلام کوم د واده زلمی ته خ خبره خودل داري چې لکه شابه منډه کبیا به غوري خفه او هغه ټیم کې هغه روجیم پخکړي خلک امره غوښتي بیا خو منډه نشوالي سلام برادر مستر زاهد رضا فرام بارا سب سے اچھا گیفت سب سے اچھا اخلاق ہے اوکے جناب ډیر ډیر مننه سلام بھائی وعلیکم السلام عائزہ فرام چرات اوکے جناب عائزہ فرام چرات پلیز برو ایس ایم ایس فل ریڈ کے اوکے جناب مائی فسٹ ایس ایم ایس شو از ویری ویری نائس اینڈ ویری ویری سلام اوکے جناب دستا سو میسج ہوتا سو بس ٹائپ کے بڑا گلو نور کو کسی نشتا گولا کنا کنا آخر کے پکی لکھ لی تھی ٹائم پکی ہوئے 12:06 باندھے ٹھیک تھا قربان دستا سو میسج آگ لے دے ہمیں فل ریڈ کو نور پکی مانس نہیں دے پاتے ٹھیک تھا جی السلام علیکم سلام انعام جی زیما سمد دا عمر زونا پلیز ماتا دا عرفان کمال سانگ پلے کا کہ اگر نمی جناب بل سانگ دا پلے کو مچ لکھ دمشم دا درے میسیجز دے شامل ہم سنا اللہ ما ٹھیک دا سنا اللہ ستڑ میں شپ خیر راغے بل سوک دی قربان عبد اللہ فرام پشاور بورڈ سلام تسنگ اے خے قربان سو ٹک ٹاک کے عبد اللہ لال جوندے لرا بورڈ کے ناس تو سخا او چے سوک فیل کی کے پاس کرے بھائی فاطمہ علی بیا راغلما ڈیر خبر ہے جناب ویلکم ویلکم جم جماو جی جم جماو راغلما بھائی زما بابا جانی بل واد نکیا ڈی خبر ادا چین کئی خا پتیر گیارہ ڈیڈے دا مفتی کورس نہ فارغ شو اوکے دا مفتی کورس نہ فارغ شو نو ولی ستاسو سو خیال چې کم مفتیانی نو اب واد نه کوي بالکل به کوي ٹھیک ده فارغ شو الله دی ورتا په علم کې کامیابی ورکی ډیر خبره ده جناب علم د خلکو نزد کیږي کنه او چې د یو په ځای باندې دوه ودونو کې ډیر علم با حاصل کی یو به ته یو شان وی بلبل نو الله به ول صبر هم ورکی او استقامت به ول ورکی نو ډیر ثواب ورته ملاوي کی او دا صبر بدله چې دنه دا جنت دی نو دې لپاره که تاسو ځان کې صبر راوستل غواړئ نو دوه ودونه به کوي چې صبر چل درتا معلوم شي سيد يو سونګ طرف ته دو سونګ او رو سونګ د تکم اورما مين د خکل سنگ کیږي مال چل ناراضي هاي الله سو پچا سرنګ گراني کی مال چل ناراضي او دا چې د زبر نن نغمه بي بي پکې ورو جدا سوي ٹھیک دي جی خ جناب سوک پچا سرنگ گرانی گی مال چلن راضی ٹھیک دا قربان وقت سر سر انسان ڈیر سچ دینو آغا زدکی ادا گڑستنی چ دینو آغا ہم روانی دی جناب دا دولسنی وجو طرف ترور نزدی گی گی ګورو جناب ستاسو کال او میسجز خو ډیر زیات را روان دي که دغه شان تر روان وي کنه زه خو هم چې درې ورځې پروګرام کې ناست یم هم نه خدمت کې خو ورسره ورسره هغه وایي چې په ډیرو باندې لیونی خوشحالي کې صحیح ده لګي خبرې وکړو د کار خبرې وکړو او فرمایش راغلی دی ویته او رانه خار خوري او ته د خار نه راځي او ته خو د خامار خوري نو تاسو نه ویل بکر جناب د دې پر نور فرمایشونه راغ نو زه هم چې اوس مجبوری شو چې دا سونګ پلی کوم ځکه زه شو چې روړم نو ستاسو لپاره روړم غم د جانان را تقیسه کوي غم د جانان را تقیسه کوي او خو کې مې د سترګو ور تخه کبی او ستا دا مخ کتابی را تختم کن چودی چودی زلونه مانه کبی او ما تمی زما زلگی تمام عمر ما تمی زما زلگی تمام عمر ستا دا نفرتونو نگیله کبی او غم دی تل دستلی لیوانی پشان زیرا زی زما پا غیق کش پا کبی سترگو دا یوسف ورتا کتلی دی زلد زلی خیب از لکی سکبی او سترگو تا دی اوای خاطره چی ما ته دې زړه خبرې نه کوي او غم دې جنران را ته قصه کوي او خو مې د سترګو وته خه کوي دا خه ټایم لګ دی کنه نو زم چې سونګ هم ورو او تاسو ټلیفون کول دینه مخ کې یو ټلیفون وکړو چې عبد السلام نومې وکړو هغه به چیرې انې سره خبرې نه کوم انعام جی وې دون قابل نیمه ته به زه ډیر قابل ښکارم
الکه ساده ما ده خبرې ده سره کوم ولې یریږي یاره اخه جناب یو دونه قابل نیم خو وی انرژي بس نو می په پروگرام کې شامل کو پروگرام دی اورم فرست ټایم وره د خراب باندې لګروزه کې مې ته کال وکړې ډیره خبره ده قربان ګورو چې دا رور سوق دی دا قابل دی وکنه السلام علیکم او کې جناب دا بالکل نه قابل او چې کال او کو بیا زر رانه او تخطیط خو صحیح ده جناب السلام علیکم جناب وعلیکم السلام ایزا فرام چرات پلیز برو اس ایم اس فل ریډ کا نو فل می ایزا ایم بای تا تا دی سپیشل ڈالے وی ما تا دی سپیشل ڈالے وی نو دا آئس کریم دی کون آئس کریم تصویرون را لی گلی دی دا بل سی دی اوکے جناب ور سر دا غی دی بریڈ دی برگر دی او یو کپ چے دا جناب بالکل ما تی چی تا تا دی ڈالے وی نو اسی دا لر لر زین ڈالے کنن ٹھیک دا اصل زندگی نہیں کہ زندگی میں کتنے خوش ہے بلکہ اصل زندگی ہے کہ زندگی میں لوگ ہم سے کتنے خوش ہے بخ محمد سے بھائی بخ محمد ضرور دا فارورڈ میسیجز رہتا پلیز مکوے ٹھیک دا دمرا ما سری دی چیز لے ونی بم کم پہ خو دا پروگرام کم فارمیٹی کم موضوع اگے حوالے سر کرا گئے تاسو خبر یا میسیج کل نہ خبر بھائی السلام علیکم انعام جی عابد حسین ما ضلع خیبر نہ او دا سردار علی ٹکر پہ آواز رہتا غزل پلے کا کنا اس سے خوندو کو قربان اس سے خوندو کو خدلے اس خوند ورکم ٹھیک دا جناب ٹائم کم دے دا یو فرمائشی دا خر والا خوب لے کما کنا نور با طبیب لے کوما فخر الحسن ما دا چار سدینا نن سبا پا ودونو کی اسراف ډیر زیات کیږي الکته اسراف تاسو ګوره ستانه خونی غشتي بس روټه خرو رازه او الحمدلله وای الله دې مونږلا توفیق راکی چې سادگی خپل کو بالکل چې دا ارس د سرنی کنه کستاړ غواړي کنه سادگی بخپل چې دا ارس ګران شو دغه به وقته ما سادگی خولوي او کې جناب اسراف نه دي کول په کار هر یو سیس ضرورت مطابق په کار دی او ملمتا باندې تا کېدل منې په کار په ملما باندې خورا کول په کار السلام علیکم جناب وعلیکم السلام سلام انعام جان برادر په دې خبره خفه نشي او که خفه کیږي نو گریوان کولو کا گنی او دا پا ویجی سکی رازی پا دی کارونو کی رازی کم کارونو قربان ماستر جیو افریدی سلام انعام جی برادر پا دی خبر خفه نشی او که خفه کیږي نو گریوان کولو کا گنی او ورم کولو وا پلیز تاسو په میسج باندې زه نه پوهیږم چې تاسو لیکلي دي ساده الفاظو کې راتولي کې نو زه به ریډ کوم که د کار وي یو میسج پکې نو خامہ خبرې ریډ کوم او کنه اسی به صحیح نو بیا به نه ریډ کوم زه عبدالمالک یم د غنی رحمان قلعانه ما انعام جی بای سلامونه او په اول زل پروگرام اورم ډېر خبره ده چې تاسو په اول زل باندې پروگرام اورئ او سلامونه را لګلې دي وعلیکم السلام جناب بل میسجز کوم دي او کې جناب دی وی چې اے بای سدرای ما بای بیا راغلم بای دا خبره نه ده خو بای التا دا ټیشن نه راخلی بای ما تاسو څوک نه وی ښه او کې جناب دی وی چې دا تاسو چینل چې دی التن نه راخلی نو پته به باندې ډیر خبره قربان چې نه راخلی دل ته تاسو اوري په نت باندې تاسو اوري دي چې السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام قربان وعلیکم السلام سوک ګلاله ستړي مشي په خیر راغي یا بدرنګ دا چرته تلې وتا جوړو سپورې خوراک کو کیچن کې وي ستاسو د کور هغه پیشوګانې به ډېرې زیاتې خپوي چې یو بل سره مېلو شي د سارې کنه هغه به ووي په داسې خلکو کې دی رایمه چې کیچن نه اړوبار ځي نه ټوله شپه لکه هغې په خپله د پیشوګانو لګیا وي ګلالۍ هغې ته څه نه وې لکه په یو بل پوه یې زه صحیح ده نو چې کله پیشو راشي نو ته وته میو کې که تا ته میو کوي صحیح ده نه ولې ته وته چې ته مخ ښکاري